ये वाला अब आपको पता है यूनिवर्सिटी में तो सारे यंग लोग होते स्टूडेंट है और करिकुलम में तो हम माशाल्लाह का स्टेज बना दे लीडिंग इंस्टीट्यूशन है एक बहुत ज़्यादा इस रीजन में यूएन के बीके में हम ऑलमोस्ट ये असेंबल एक नंबर 3 रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से उसे टीचिंग लेकिन ये वाला हम सोच रहे थे कि जो हमारे यंग स्टूडेंट है उसको कोई अपॉर्चुनिटी जो ना इज़ वेरी रेयर कम अपॉर्चुनिटी है इस इलाके में कि वो किस तरह एक्सेल करे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में। तो ये इवेंट का मतलब ये था कि इसमें हम स्टूडेंट को चांस दे रहे कि दे कैन टेक पार्ट इन दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज़। उसमें सिर्फ ये नहीं था कि ये खुद एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी बल्कि इसमें हमने अब अगर देखे तो ऐसा तो पाकिस्तान के लिहाज से हमने उसको रिप्रजेंट करवाने पाकिस्तानी जो नेशन है उसमें सारे सूबों का हमने स्टेज पर भी देखा होगा जो ओपनिंग सेरेमनी में सारे सूबे का एक रिप्रजेंटेशन पंजाब का बलूचिस्तान सिंध और के पी के का और इस स्टार्स में भी वही है और फाटा का भी है और आज़ाद कश्मीर का भी। सब मैं इसमें स्पेशली जो मेन थ्रेड है द क्रेडिट गोज़ टू आवर वाइस चांसलर उनका ये विजन था और आज सब लोगों को पता चल गया कि उनके जहन जो मतलब जो आए थे पहले दिन पे वो कह रहे थे कि हम कस्ट को आगे ले जाएंगे हर एक एरिया में रिसर्च में इवन कल्चर प्रमोशन में मुख्तलिफ एंगल से आप लोग इवन एनवायरनमेंट को देख लें बाहर आप लोग जा सकते हैं लैब्स को देख लें तो ब्यूटिफिकेशन भी अभी हमने तकरीबन जो हमने 1000 पौधे लगाए हैं वो قدرمن کوم کو دا وخت تاسو ګورئ چې مونږ شملې په سر کړی دي د شملې چې کوم هیستری ده یا کوم تاریخ ده څنګه مونږ دینه مخې هم خبرو کا چې په خوا زمانه کې کوم مشران شملې په سر کړی وي نو غو د علاقې متبر سره کړل شو دا وخت ته یو شعر هم د پښتو یاد راغلو چې پاتې بنره سودا کده سرونو راشي د وطن خاورې وایسته سومره ځوانان پکار دي کتون کو موږ سره پروفیسر صاحب ناست دلته کې یقینا د دوی چې کوم پوها وی هغه په دې باندې ډېر زیات وی اجرې حواله سره بودی سره خبر کو خاص کر شملې حواله سره چې د شملې کوم اهمیت او یا د اجرې کوم اهمیت السلام علیکم ډېر مننه د وخت را کولو ډېر مننه شکر تاسو هم سر ماشاءالله شملې سره خو نن تاسو ډېر خولي کده شي درته وی چې شمله لکه څنګه زموږ مشرانو په سر وا هغه کې په کلی کې باغ متبر سره کړل شو نو سوي چې موجوده وخت کې د شملې هغه اهمیت شته او ختم شوی دی بالکل ډېر زیات زه بداوم چې مونږه تا پدې کې ډېر هډن سيزونه دي پدې کې د مونږه وقار دي د کې د مونږه عزت دي د کې د مونږه کارج دي د کې مونږه ټریډیشن دي د کې مونږه د ټو بی ا لیډر از ا جج دا شملا دا پګړې ډېر سیمبولیک دي د مونږه کلچر تاسو به دوایم چې دا پګړې دا شملا د مونږه پټان کلچر یو سترونګ ائیډنټیټی دي مونږ ته پکار دي چې دا ائیډنټیټی जिंदा और पाइंदा उसा तो इतने अलावा उजरा लगा मौजूदा चीकू जमुन को मशरान दी साजो गांधी चीकू पोह खलक दी अगोई नमुंग दा उरी दली दी चे उजरे अगे वक्त की देर वक्त की बदोरा अहमियत लरो लगा सरंगे नन जमुंग दा पहुंतुन दें نو سوی نه چنن سبا هغه اجره چې کومه ختم شوی دا چې کوم غلط اثرات دي هغه زمونږ په ځوانانو باندې سر راغلو ډیر زیاتې زبردار توه ما چې کچره مونږه حجره بالکل انسټیټیوشن ده د ذکر د ادب د ناشته پسته د مسائل حل کونو ایون آی وډ کال اٹ چې دا د مونږه د لرننګ لپاره غره دغه حجره کانسپټ ما په خپل انګلند کې لیدل دي چې هغه تا ګروپ ډاینامکس وایي
ग्रुप स्टडीज वर्तवाई ग्रुप लर्निंग वर्तवाई नोर मुंगा न्यू जनरेशन था दे दे हुजरे इंट्रोडक्शन इम्पोर्टेंस पर इंस्टीट्यूशन के पखार दे पर फैमिली के पखार दे और मलगरों सरा हूँ पखार दे दा द हुजरे इंस्टीट्यूशन दा इंस्टीट्यूशन हो और इंस्टीट्यूशन वो सुम दे बडेर कलो के शिका अलग रहूजी का न्यू जनरेशन रहूजी दे हुजरे पर बरकत रहूजी और दा हुजरा दे मुंगा अगेन जब वायमा चिता यो गट कल्चरल अलामत दे और दा इट्स अ वेरी ग्रेट ब्लेसिंग फॉर आवर पठान सोसाइटी ډیرونه سر کډمو کوم کو تاسو د پروفیسر سی فبرور دی کینن خبره ده مونږ خپل کلتور جمع ده ساتو او مخکې نړۍ لوي خو زمونږ چې کوم د کلتور ده دا د عزت نه ډکته د پښتو نه ډکته د غیرت نه ډکته او د کې ډیر د قسم سيزونه دي چې د کې خپل مور سره مونږ به کې مینه هم لرو کډم کوم سره یو بل پروفیسر سی ناس ډاکټر سی ناس سره خبرې کوو چې دوی سوې السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر پہله ته یو بدای کی اپ کا تعلق کون سی علاقے سے ہے میرا تعلق ڈیر اسماعیل خان سے ہے ماشاءاللہ ابھی پھر تو خیبر پختونخوا میں آتے ہیں ڈیر اسماعیل خان کا جو ثقافت ہے وہ کیا ہے ویل جیسے کہ آپ نے خود کہا ہے کہ ڈیر اسماعیل خان کے پی کے کا حصہ ہے ڈیفینیٹلی ڈیر خان جو ہے اس ریگی اسپیکنگ لوگوں کا علاقہ ہے لیکن اب ماشاءاللہ کے پی کے میں جو بھی علاقہ ہے چاہے وہ ریگی اسپیکنگ ہے یا پٹھانوں کا ہے ان کا کلچر ملتا جلتا ہے ایک دوسرے پہ اثر ہے کچھ چیزیں ہیں جیسے کہ فار ایگزامپل ہمارا ڈانس جو ہے آپ لوگوں سے ڈفرینٹ ہوتا ہے ہمارے سانگز جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں ڈریس کوڈ جو ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ ڈفرینٹ ہیں لیکن اب جیسے میں نے کہا کہ پٹھان اور جو لوکل فار ایگزامپل سریکی کی میں بات کر رہا ہوں وہ اکٹھا ملنا جلنا ان کا اتنا زیادہ ہے کہ آپ کہیں نہ کہیں وہ فرق بھی ختم ہوتا جا رہا ہے سو کافی سملیرٹیز ہیں آج کل ان چیزوں میں بالکل قدم قدم کو دا ڈیر اسماعیل خان سره دغه پروفیسر تعلق او خوچون کې دې هم دا خبرو کې زمو چې کوم کلتور ده د هر سیمه ځان ځان ده خو بیا هم دا سن ډیر سیزن دي چې یو بل سره تړلي دي قدم کو زمو کوشش هم دا ده چې زمو د کوم د پښتنو دغه وجروا د مو تاسو په خپل شیشه باندې وکړو چې زمو پښتون رور بو په ډیر وختونو کې زمو چې کوم پښتون مشران وغه په خپل ژوند څنګه تیرولو هغه وجره کې بټنګ ټکور څنګه روان وو دغه وجره چې کوم کشران وغه به څه بولو او دغه وجره چې کوم مشران وغه به څه بولو میں زنجیری زنجیری دوڑائے نہ شما او یارا رازا سے قدم خستے نہ شما میں زنجیری خیر میں کہ اپنا کلچر ویلوز کو بالکل وہ جس طرح ہمارا جو کلچر ہے کہ اس میں ہم ایک دوسرے کے بہت زیادہ مدد کرتے ہیلپ ایچ ادر یہ آپ کو باقی مارن سوسائٹی میں نظر نہیں آئے گا ایون وہ پیرنٹس وہ جو ہے بچوں کے آپس میں بھی ٹرانزیشن ہوتی ہے ادھر تو ہم ایک ہی بندہ پورے جو ہے نا اس کو رکھتے فیملی کو کہ یہ جو سپورٹ والا ایلیمنٹ ہے جس طرح مدد کرتے ایک دوسرے کو جس طرح آج ہمارے چیف گیسٹ نے کہہ دیا کہ ہم ایون اگر ہمارے کسی کے ساتھ دشمنی بھی ہوتے تھے اس میں بھی ہم خیال رکھتے تھے اپنے کلچر کا ہم نے نہ صرف پختونوں کا جو کلچر ہے اس کو پریزرو رکھنا ہے بلکہ پورے پاکستان کا بیکاز یہ یونٹی ہم شو کر رہے ہیں سمبل آف یونٹی کے اس میں آپ اگر جائیں باہر دیکھیں تو اس میں آپ کو سارے کلچرز ملیں گے یہ بیسیکلی بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ جو ایکسٹریمزم اور جو سلسلے چل رہے ہیں ابھی پاکستان میں اسپیشلی کے پی میں تو اس میں جو ہے نا
इस पार्ट को बहुत ज़्यादा इग्नोर किया गया है, इसलिए जो है ना ये सिलसिले दूसरे सिलसिले चल रहे हैं। अगर कल्चर एक्टिविटीज़ और ये चीज़ें चलती रहती तो लोगों में एक जो है ना पेशेंस और एक बर्दाश्त है वो आ जाता है। जो जिस तरह अभी इस हिसाब से आपने इंटरव्यू लिया उसमें भी गुजरे का कल्चर और ये सारी चीज़ें, तो ये बेसिकली इसलिए होती हैं कि बच्चों को ट्रेन किया जाए, बच्चों को ग्रूम किया जाए। कुछ हमने कोशिश की कि ट्राइबल का ड्रेस भी उसी तरह हो। हम वी शुड बी प्राउड ऑन दिस थिंग। हम आप अगर हिस्ट्री आप भूल जाते हैं तो मेरा यू आर वेनिश खत्म हो जाते हैं। जो जिस नेशन ने अगर अपने हिस्ट्री को प्रिजर्व नहीं किया तो खत्म। مقصد هم دغه چې کوم کلتوري ستلنه لګولې شي وي کوم کلتور دوی د خپل علاقې نمائندګي کوي د موږ خپل کتونکو ته په خپل شیشه مې وړاندې کوله که څنګه موږ په خیره کې موجود یو د ورغزی په دغه سټال کې ورغزی چې کوم دی دا هم غیرتمند قبیل دی د فاټا خیبر چې کوم فاټا علاقې دی دغه سره تعلق ساتي ورغزی ایجنسی څنګه په دې شپې ورمه تیر شوی دی خو نن دغه ځوانان چې کوم دي نن د امن پیغام ورکي تمه لرم کتر موږ کتونکو چې دغه ډیسیډری په تاسو خوښ شي وي یو نوی ډارې سره یو ځل بیا زه کوهات نساسو محمد اعظم درغه پر اجازه وړم دالا پمان دربان دې کوم